بسم الله الرحمن الرحیم. تا ته خو پته ده ته دا ټول کورېج کې د دې کورونا چې کورونا کله نه شروع شوې ده په دې ملک کې او بیا خاص کر نوشهر ډي ایچ کیو ته مسلسل دا کورېج کې او دا څه نه خبرې یو خو دا خبره کلیر کوو چې په سوشل میډیا باندې کم خط دی دا بوګس دی او دا فیک دی د دې حقیقت سره هیڅ تعلق نشته. په ډي ایچ کیو هسپتال نوشهر کې چې څونه مریضان تر اوسه پورې راغلي دي که هغه داخل شوي دي او که نه دي داخل شوي خو هغوی ته چې کوم ټریټمنټ میلاو شوی دی هغه فری اف کاسټ میلاو شوی دی. نن هم ما سره په خپل هسپتال کې 24 مریضان داخل دي، ټول په اکسیجن باندې دي، میډیسن هر څیز هغوی ته فری اف کاسټ میلاویږي. نو داسې هېڅ قسم څه خبره نشته که چې په ډي ایچ کیو کې کوم مریض داخل شي نو د هغه نه پر ډے چارجز کېږي. دا بالکل مطلب د حقیقت نه برخلاف خبره ده. داسې هېڅ خبره نشته او موږ کوشش کوو یوازې کورونا مریضانو ته نه چې په ایمرجنسي سروسز کې څومره خلک هم راځي نو هغوی ته تر اوسه پورې میکسیمم میډیسن چې دي دا فری اف کاسټ میلاویږي. ډاکټر صاحب ډي ایچ کیو هاسپټل کې ویلټینیټر تاسو څومره میلاو شوي او کله نه ان فنکشن شي؟ دې کې ګوره داسې کار دی چې د کورونا مریضانو علاج چې دا په 2-3 سټیپه کې کېږي. لکه چې ډېر زیات خطرناک نه وي هغه هم په آیسولیشن وارډ کې داخله وو، هغې کې زموږ اکسیجن سپلای او داسې څونه وي. بیا چې لږ نور زیات هغه خطرناک شي بیا ایچ ډي یو های ډیپنډنسي یونټ ورته وایي په هغې کې داخله وو چې په هغې کې موږ بای پیپ او سی پیپ هم هغې ته استعمالوو. موږ سره 3 وینټیلیټرز دي او هغه موږ انسټال کوو خو هغې دپاره یو شرط دا دی چې کنټینیوس اکسیجن سپلای وي او ګورنمنټ اوس اپروول ورکړی دی لږو ورځو کې به دلته کنټینیوس اکسیجن سپلای ولګي په د هغې نه پس به دا وینټیلیټرز هم آن شي. نو بیا به د دې مطلب به دا شي چې کله وینټیلیټر آن شي نو موږ سره به کورونا آی سی یو هم اویلیبل شي. هغې دپاره موږ کوشش کوو چې زر تر زر دا انسټال کړو. ډاکټر صاحب پهله کوم ویب چلېدلی و هغې کې بهترین ټیم تاسو تیار کړی و، تاسو خپل هغې ټول ټیم کې عادت کولو او په زرګونو تعداد کې تاسو کوم خلک راغلي پیشنټ کووډ داخل شوي او ټول صحتیاب لاړو یو پکې ایکسپایر شوی نه و. دې پېرې تاسو کوم ټیم جوړ کړی دی؟ اصل کې ګوره ټیم خو هماغسې زموږ په آیسولیشن کې خپل ډاکټر پیرامیډیکل نرسز د هغې خپل ټیم دی، دقسې په ایچ ډي او کې دی زموږ څونه چې سپیشلیسټ ټیم دی هغې په ډیلی بیسس باندې د دې باندې راوند کوي. خو دا ویو 3 والا وایرس چې دی نو دا مطلب دا ویو 1 او ویو 2 نه ډېر زیات خطرناک دی ځکه ډېر زیات د ویرولنس چې دی له ده چې کوم موزر اثرات دي ډېر زیات دي. د دې د وجې نه اوس ایکسپایریز په ډي ایچ کیو لیول باندې شوي دي خو بیا هم د الله تعالی فضل دی چې لکه میکسیمم مریضان چې دي هغه ریکور شوي دي او مونږ لکه میکسیمم علاج چې هر سم ریکوایرمنټ یې کوو کاسټلی میډیسن وي نو هغه مونږ مریضانو دپاره ارینج کوو چې زمونږ سپیشلیسټان ایډوایس کړي او داسې هېڅ خبره نشته. هر قسم ټریټمنټ چې تر اوسه پورې څونه مریضان مونږ ته راغلي مونږ فری اف کاسټ کوو لګیا یو په هسپتال کې. ډاکټر 24 کووډ تاسو سره پیشنټ داخل دي هغې کې څومره دی اکسیجن ټولو برابر دی؟ اکسیجن څومره کمی هغوی ته؟ اوس دا چې 24 مریضان داخل دي 24 په 24 واړه په اکسیجن باندې دي او موږ سره تقریبا 80 سلنډر اویلیبل دي. زما چې کوم اکسیجن وینډر دی هغه سره زموږ پوره لایسان دی او زه موږ ډېر زیات مطمئن یو ځکه چې موږ په ریګولر بیسس باندې موږ ته اکسیجن سپلای کېږي او هېڅ مطلب په دې کې څه تعطل نشته. نو آیم کانفیډنټ چې یاره زموږ د اکسیجن سپلای چې ده تر دې دمه پورې ټیک ټاک ده او ډېر لږو ورځو کې به د پروینشل ګورنمنټ طرف نه سنټرلایز اکسیجن سپلای باندې کار شروع شي. بیا به موږ سره پراپر اکسیجن ټینک بیا به موږ هم د دې سلنډرو د جنجال نه وځو او موږ سره به په ډېر وافر مقدار کې بیا اکسیجن موجود وي. ډاکټر صاحب ډېره مننه. موږ دعا ده چې پهله کووډ لهر کې کوم تاسو کارکردګي دا کړې او مخ شان کارکردګي امید دغه شان تاسو نه نوشهر ضلع د هوا هم ساتي. ډېره مننه. تھینک یو کامران.